سواد نیوز مینوالو دا وخت د کراچۍ نه براه راست تاسو په درانه خدمت کې حاضر یو. لال قلعه یو مشهور چې دی د خوراک څښاک چې دی یو ځای دی چې په هغې کې ملګري راغونډېږي، ګیدرنګ کوي، چې په هغې کې جنګم یې او 1200 مزید ډشونه چې دي هغه ملاویږي. موږ چې دی دلته کې د فهیم خان په خصوصي دعوت باندې راغلی یو، هغه به هم تاسو ته فهیم خان به درته هم ښیو. خدا وخت تاسو ګورئ زما دا ملګری زما سره چې په دې کې دا بټاګرام خان او ورسره نور ملګري چې دی هغه موجود دي، نو د دوی سره به خبرې کوو او تاسو ته به ښیو چې یاره د دې لال قلعې کوم څه مشهور دي. خو زه د فهیم نه دا اولنۍ پوښتنه کوم، فهیم خان دا مایک چې دی دا هم د مرور مه فهیم دا وخت چې ګنګمه یې کړی او دا سلات او دا فهیم خان دا راته ووایه چې کراچۍ کې بزنس کوئ او بیا ملګرو له دومره لوی ټایم ورکوئ، نو خوشحالېږئ دې ګیدرنګ ته؟ ډېر زیات خوشحالېږو جی، زموږ خوا دې څوک میلمه راشي او مونږ د دې قابل نه یو، دا کله مونږ راځي په دې باندې ډېر زیات خلکو شکریا ادا کړو. زموږ د کلي څه چې زموږ د سواد څوک راشي نو مونږ ډېر زیات خوشحالېږو. فهیم خان که مونږ وګورو دا بټاګرام ورته وایو د سواد د ریپورټ او د ګردو نو ملګري تاسو راغونډېږي تاسو ګیدرنګ کوئ، نو دا راته ووایه د څونه وخت نه میاشتې په کراچۍ کې؟ یار میکسیمم تقریبا 35 سال نه کراچی کې جی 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 مطمئن یې جوان او خطرې یار جوان خطرې کې خپل کله ډیر مس کو د کلی خلک ډیر مس کو او د کلی سره ډیر مینه ساتو. زمونږ د ګران مل مر غلې د بټګرام نه اکا خان صاحب سره تاسو خبرې وکړو. السلام علیکم روح. وعلیکم السلام سنگر لے بادشاہ صاحب، تاسو خیر؟ یار جی دا خو الحمد للہ دارونه خدای پاک زم جوندی لري، لکه څنګه دا سوات ندا زموږ روټه فیوم خان او دا خان محمد شو، رضا خان شو، دا اخنواز شو، دا دلته کراچۍ کې دارونه ځي دوله موږ هر کال دي جمعې کې موږ راځو کنه جی، او خو په شوق راځو بیا موږ راشو د تمباری رضی اوباسو دا یخنا رضی چې دا موږ دوسره اوباسو، نو دوله خدای پاک خوشاله ساتي او کامیاب. نو دو غریبانو له ټیم ډیر راکی او دا قسم په قسم دا خوراکونه دا د دوه برکت دی کنه جی. دا د لال قلعې کې دا ګوره تاسو لدی کې 124 صرف یو یعنی فوډ دا ډش دی بګی کنه، او بیا په کې دا شان سویټ ډشونه دي، یعنی ډیر خسته خوراک دی، او خاص کر زما خدای دی لال قلعې جنګا شو جی او بټه دا مې ډیر خوختی دي. ماشاء اللہ سر یو ریاض خان لاہور نا و کا خان بٹگرام نا ڈیر مزیدار روڈ ڈال نہیں میٹر تس وہ سوا بیا رش ہے جمع طرف نا تس ہو رہا دے منگ سر ان شاء اللہ ڈیرا مہربانی دا زموږ دا یو ملګری چې دی فهیم خان د دوی سنم دی رضا خان بار بار چې دی ځي په خپل خوراک ونه کو خدمت د پاره چې دی هغه موجود دی. زمونږ وګورو چې دا جنګم یې چې دی دا دلته کې په اپیر مقدار باندې خلک خوري. زمونږ یو ملګری دا پلیټ تاسو ګورئ چې دا جنګم یې نه کم ایکسټرا سمواد پاتې شوی دی هغه دی هغه ما په سکرین باندې مخه، نو د جنګم یې سره سره باربیکیو ورسره سویټ ډش ورسره مختلف چاټونه 1200 دا جنګا چې دا کوي دا ګورای تاسو دا بادشاہ صاحب دا جنګا چې دا کنه تاسو چې ما وی کنه دا ګورانو دا ځکه خپل کوي کنه دا الان کې موږ پتاي کې او پدې ډیرو ملکونو کې دا جنګا موږ خوړل دا خدای کا جنګا چې دا کنه ګورای جی پدې کې تم راو وخدا خاص کر دے کراچی دا جنگا چے دا کنے جی دا الان کی پتائی کیوں تو جنگا چ کراو کی ستا لاس لبس نتی کی گمرا جی دے خاص تا جنگا دا او یو دائر دیر خون لاکتے جی او یو دا اپنا واس خانتا سو دا بٹھیر راکھا یو ددو گو رہ جی دا بٹھیر چی دے جی دا ددو دا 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 فهیم خان جی یو ځل بیا شکریہ ادا کوم. فهیم خان د خپل قیمتي کاروبار د قیمتي وخت دی خپل ملګرو له ورکه خپل کلیوال له مینوال له ورکه او دا وخت جی
تاسو ته مونږ لال قلعه وخو کوشش وکړو چې تاسو ته بالکل جی دا ڈشز چې دي دا هم تاسو ته خو کوشش کوو چې څنګه د سوات نیوز په شیشه باندې تاسو ته مختلف ڈشز چې دي هغه هم وخو پاسو او تاسو ته د دې ځای کې چې کوم مختلف ڈشز تیاریږي نو هغه هم کوشش کوو چې تاسو ته وښیو چې دا په څه طریقه باندې تیاریږي. ملګري وایي چې یاره دا کوم دلته څه تیاریږي باربیکیو او مختلف چې دي دا ملګري چې کوم ناست دي د دوی سره هم ګیدرینګ وشو خو دا تاسو ګورئ جی انلیمیټډ خوراک دی دا دیس دینه به شروع کړئ کنه جی بادشاہ صاحب دا ګوره دا دو نہ داش مارا تو داسی رو رو راجا دا یہ ڈش چکو نم ادم کی دا خاص کر دو تاس دا گورائی دا دا دو جنگا تیاری کی جی دا دا جنگا تیاری کی آو دا جنگا چی تاس تماوی کنا آو دا تیاری کی دا سی تاس دا دا بٹیر دی جی دا بٹیر دی بیا دا گورا دا او دا پراٹھا تا ددو دا باربیکیو ورتا مو اخی وتا خی وتا نو دا گورا سرا دا ددو ڈش نو تیاری کی کنا دا دا سرا شے نو دا ددو او رائس دا گورا ہاں دا فش تھے میں تندور والا تندوری فش دا ہم دا دو دیر مزے ناک ڈش تھے دا تندور والا ڈش او کدا کسی تا سورا شے دا دو بیا گاڑے ہو گورا ہے دا نور تا سو خاص کر پوری دا دو دا سو آگا بھی اوخی الگ جی دا یو شے تا سو گورا ہے باچا سے با دا دا دو ویسے ایک نکالو بار کرو پتر کسی کولو نہیں ایسے بار کرو دا پکانو جی جی دا پا دے گٹو کی پخی گی باچا سیب تو گورا اے دا دیکھی نرے ایک نکالو ایک بار کرو دا سر دا کانی دیر گرم ہوئی گیا نا او دا پا دے خلی کی دن نا دیکھی دا میٹن نرے وہا او دا تیاری گی دیا دا گورا جی دا دا دو باربی کیو دے دیکھیے چکن بھی دے مٹھن بھی دے اور سیکھتے پکے بس انسان بنے دا چیزان لسوم رہو بس آخر دادو بیا دینا بعد بیا دادو سویٹ ڈش ہاں سویٹ ڈشز آخر دادو ڈیر کھولی دے ڈیر زبردست لگا لگ بھی خستہ ہوتا دا دیدی دا شروع کر جی گورا دا دو آئس کریم دہی نہ بعد دا گورے جی بادشاہ سے داش ہو دا شو دا جیری شو دا کی نو دا دس گورا دا دو سویٹ ڈش تھی کہنا جی نو دا دیر زیاد تھی دے آ نا دا ڈش زیاد تھی جی دیکھ خستہ سو منے دا کہنا جی تاسو نے لگا آئس کریم نہ دس شروع کرے بادشاہ سے ہم نے دیکھو ابھی گورا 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 دا دیکھی زمان کو خیال مانے سو 140 150 سویٹ ڈش دی دے دودھ آئی دا سلاد دی ریشمی سلاد شو دا نورشل دا دا سلاد دی ہاں سمرا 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 بالکل جی دا دا دور سویٹ ڈش دیرہ مہربانی اور دیرہ خوانے کو زوچی دے جیتا استاد باہر لگویو چی دے اگر خیم باہر کم ماحول دے دا لال قلعہ زمون چی کم ملگری دی اور سارا دا زوانان چی دی ہون دی دا تا سو گو رہی جی بلکل مہربانی دا تا سو گو رہی جی دا لال قلعہ دا کراچائی چی کم دا زمون دوستان دی جی تا ستا یو وڑو کشان تکلیف چی دے دا لال قلعہ